बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुन तुमको तासु गोरे अफ़गान टीवी प्रोग्राम दे कामी मराका और ज़ैम आमिर ज़हीर कदरमन ورکل نه چې دنیا آباد شوې ده او په دنیا کې انسانان ژوند کوي نو د دنیا تاریخ چې مونږ اولولو او د دنیا د ترقۍ د سفر ته وګورو نو د دنیا د ترقۍ د سفر چې دی نه دا داسې نه دی چې بالکل داسې په بره باندې د دنیا د ترقۍ سفر ته لري بلکې دا اپس اینډ ډاونز دي رایز اینډ فال لږی نو دا ډاونز خدا دي چې بعضی وخت کې په دنیا کې لکه قدرتي آفات راغلي دي کنه نو قدرتي آفات چې راغلي دي څنګه چې لکه هغه قومونه چې هغوی به د خپلو پیغمبرانو خبرې نه منلې الله پاک بیا عذابونه راوستل نو هغې صرف انسانان نه دي تباه کړي بلکې هغې هغه وخت سره چې څومره ترقي شوې ده نو هغه ترقي هم ځان سره تباه کړې ده که نه نو د هغې د وجې نه دا خو ډاونز دي په دنیا کې د ترقۍ هغه اپس چې دي نو هغه یا غټې جګړې چې شوي دي نو د هغې د وجې نه هم ډاون راغلی دی لکه څنګه چې وایي هلاکو خان په بغداد باندې حمله وکړه که نه نو د هغې د وجې نه هغه هلته کې په لکونو باندې کتابونه وسوځول نن چې کوم پوهه خلک ته نغې دا وایي چې که هلاکو خان هغه وخت کې دا دومره کتابونه نه وې سوځولې د دنیا چې د ترقۍ په کوم مقام باندې ده د دې نه به هم یو صدي نیمه مخکې وه نو اپس چې دي نه اپس داسې دي چې لکه اګر انشنټ ایرا چې دا هغې موږ ذکر کوو نو په هغې کې لکه چې کله په دنیا کې فایر ډسکور شوی دی لکه اوس ګورئ چې کله اور نه و نو کوکینګ نه و نو چې کوکینګ نه و نو انسانان هم د لکه د ځناورو په شانه عمومي څیزونه خوړل دا یو غټه ډسکوري وه یا چې کله پایه ایجاد شوه چې لکه پایه ایجاد شوه یا سکرو ایجاد شو نو د هغې نه پس ماشینانو دا کار شروع شو او که د اوسنی جدید دور خبره کوو نو د بجلۍ نه مخکې زمانه او د بجلۍ نه پس زمانه د دې کې څومره زیات فرق دی که نه لکه بجلي بالکل داسې ده لکه یا چې په دنیا کې یو ریولوشن راغلی د ترقۍ پرې سفر کې بیا اوس چې دا کوم نیر پاسټ دی نو په دې کې انټرنیټ دی چې انټرنیټ یو داسې څیز دی چې د هغې نه مخکې چې دنیا موږ تصور کې راولو اوس نو دې کې ډېر زیات فرق دی او لکه بالکل ریولوشن راغی په دنیا کې لکه د بجلۍ په شان بیا یو بیرې ته که نه تر دې پورې چې که موږ اوس نن سبا فکر وکړو نو د خوب نه علاوه چې زموږ کومه وخت تېرېږي هغه چې د خوب هغه 8 ګنټې یا 10 ګنټې ته موږ وباسو نو دا نورې چې موږ نو زموږ په اکچوال ورلډ کې لږ وخت تېرېږي او ورچوال ورلډ کې ډېر وخت تېرېږي نو په دې وجه باندې ډېره زیاته مهمه خبره ده چې موږ د انټرنیټ د استعمال چې دی د سوشل میډیا د یوز چې دی په دې زمانه کې چې په دې باندې لږ غور وکړو چې زمونږ را استعمال څنګه دی د دې فایدې څه دي د دې نقصانات څه دي او د دې پروډکټ یوز داسې څنګه موږ وکړو چې لکه هغه خلک چې د هغې د دې نه ډېرې غټې فایدې اخلي وایې اخیستې دي نو چې موږ هم هغه شان وکړو که نه نو دې باره کې یو دا هم ویلی شي چې سیزونه ښه او خراب نه وي ښه خلک ښه او خرابي نو د دې خلکو د ښو خلکو استعمال ښه د چې کوم بد خلک دي د هغې استعمال بدي نو ځکه موږ دا داسې نه شو ویلی چې میرټس اینډ ډي میرټس آف سوشل میډیا بلکې موږ دا داسې ویلی شو چې یوزز اینډ ابیوزز آف سوشل میډیا چې د دې ښه استعمال او د دې بد استعمال که نه نو د سوشل میډیا په دغې باندې دغه پروګرام کوو نو د دې نه پس موږ دا هم ویلی شو چې سوشل میډیا لحاظ سره د خلکو ډېر زیات قسمونه دي که نه هغې قسمونو کې څه خلک د سوشل میډیا ښه یوز کوي څه خلک د سوشل میډیا بد یوز کوي اوس ما سره چې په پروګرام کې کوم زموږ ځوانان ناست دي ځکه چې ځوانان ډېر زیات د سوشل میډیا یوز کوي ایز کمپیر ټو چې کوم الډرز دي کوم مشران دي که نه نو په دې وجه باندې دا ځوانان د دې نه ښه خبر دي چې دوی سره موږ په دې باندې خبره وکړو چې دوی د دې یوز څنګه کوي او بیا فایدې او نقصانات یې څنګه دي که نه نو ما سره چې پروګرام کې کوم ناست دي نو فیضان را سره ناست دی فیضان سوشل میډیا انفلوئنسر دی نو په خپله په دې باندې پوهه دی چې د دې څنګه یوز به کوې نو د دې نه به ځان پوهه کوو احمد را سره ناست دی بیا عاطف را سره ناست دی د دې نه به هم په دې باندې خپل ځان پوهه کوو او د رایې به د دې به تې اخلو که نه دې خوا ته چې ما سره کوم ناست دی نه ندیم دی را سره او بیا بلال را سره ناست دی بخشیر را سره ناست دی نو د دې نه به هم په دې باندې وخت په وخت باندې تپوسونه کوو هرې حوالې سره چې کوم دي د ټولو نه ړومبی فیضانه که ستاسو نه زه دا تپوس وکړم چې تاسو چې د سوشل میډیا انفلوئنسر په تور باندې کار کوئ نو تر اوسه پورې چې تاسو کوم سفر دی د سوشل میډیا د یوز تاسو له څه فایده درکړه دا راته ووایئ په خپلو الفاظو کې سر جي څنګه چې تاسو وایي چې زه یو سوشل میډیا انفلوئنسر یم او تقریبا کله نه دا انټرنیټ راغلی دی یا فیسبوک شو نه هغه ټایم نه زما شوق و زه اړم یم بیا تقریبا کله نه ټیک ټاک راغلی زه ریګولر ټیک ټاکس جوړوم دې نه علاوه چې کوم سوشل میډیا پلیټ فارمز دي په هغې زه کار کوم نو پیدا شو سر نو ما ته یو ډېره زیاته پیدا په دې ده چې ردې نه اول ما آنلاین بزنس کو فیسبوک باندې مارکیټ پلیس باندې نو تقریبا چې زما کم ټول 99% کسټمرز وو زما سیل و هغه ټول په فیسبوک باندې کېدو بیا دې نه پس دا ما سره چې کوم نور کسان وو نو هغې ټیک ټاک د دغې کار لپاره یوز کوو تاسو به کتلي وي ټول خلک دغه ټیک ټاک د وجې دي بالکل ډایټ چې کوم ټول سیل دی کم کسټمر دي ټول له ټیک ټاک د وجې دي د انټرنیټ ته وجې دي نو یو دغه ډیره غټه پیدا چې خلکو بزنس دغه د وجې چې هاو مارکیټینګ به کوي خپل ټول دغه شی به کوي کنه زکه خپل اوس خبرو کوم نه زما خپل سټوډیو دا او په ټیک ټاک باندې تقریبا 25K زما فالوورز دي او دغه اکاؤنٹ مو اوس ما سٹارټ کړی یو ایس اے والے اکاؤنٹ ته نو راغې نه انلاین هم پیمنٹ راځي دین علاوه زما چې کم کسٹمر دي 99% ناغه ټول مال سټوډیو چې کم خلک ته زما ویډیوز ګوري زکه چې سوابای کې داسې تقریبا یو سټوډیو ول نشته چې خپل کنټینټ پوسټ کړي خلک ګوري او راضي ولا زکه چې څو نشي دغه کوله کنه نو زما کار خلک ګوري او راضي راغینه او پته د ورته خلک خوخی مې اپریشیټ کړي خورون ز بل روانم یو رشکې کې روانم احمد را سره نو یو کاری سیب आवाज یو کو ویچر دا روانه شوټینګ دا روانه نو ماته نه زوچا کړلا موږ دې سپورټ کوو او خکار کې نو دا یو پوزټیو خبره چې ته یو ښه کنټینټ جوړې نو خلک ته سپورټ کوي ټیک ټیک او هغه شیخ خلکو تم مکنن سبا زموږ چې کوم لکه لایف ته نو ماته لګي انټرنیټ نه بغیر امپاسیبل لکه لکه چرته انټرنیټ بند شي راز دوه لانو تاسو ته خپه ده او سلیکشن وای کی یو راز لا باندې ناراض سر نه تیری دا نو دغه چې یو قسم لمونږ ته راغي هغه دغه لګیدل دی کنه راینه بغیر جون مونږ ته پاسیبل نه لګي بل ضرورت هم جوړ شوی دی هر یو کس نن سبا هغه خپل پروموشنز او هغه غواړي چې زه په کیمرا باندې راشم په انټرنیټ باندې کیمرا باندې سره راتل غواړي چې ما خلک وګوري زما کار ویني نو دغه خبره به کوم د پروموشن زوم کیږي نو دا ټول د انټرنیټ توجه کیږي او دا چې مطلب دا چې تاسو نن کوم بزنس ته یا کوم ځای باندې کوم فیم دی کوم ریسپیکټ دی هغه د سوشل میډیا د یوز د وجه نه دی دغه خبره سر چې مونږ زموږ بزنس هم د انټرنیټ توجه چلیږي مون خلک پیجن هم د انټرنیټ توجه یو کس په بکلی کې وتا باندې سلام دوا نه کې دغه شان دی وتا نت نه پیجن لایک پدر کې هلو هاي سره کې نو هغه دین پته لګی چې لکه دنیا سره چینج شوی دا بالکل دغه شان دی دین علاوه زموږ چې کم مرګری دي کم دغه دی لکه څوک نن سوار یو کس یورپ ته روان دی یو ځای بل ځای فیملی شو نو مونږ یې سره کنیکټ یو دین علاوه لکه کزو ګورم او زموږ د شاروخ خان زما خوخت نو شاروخ خان څنګه پیژنم پخوا و بس خلکو فلم ملم موږ ته نور بوته پته نه و چې شاروخ خان څوک دی حساب دی صحیح کړی دی صحیح نه دی کړی نو یو کس کې انسپایر کیږي رچا د وجه نو دا نه چې زدا کس پیژنم دا غنه انسپایر کیږي کنه نو هغه ګلوبل ورلد ورته موږ ویل شو نو پایدې ډېرې زیاتې دي سر ټیک شو تاسو پوینټ موږ درو رسیدو او هغه کې اهم خبر هم دا چې تاسو د کوم بزنس ته نه هغه کې سوشل میډیا تاسو ډېر هیلپ درکړي رچا تاسو دمر پروموټ کړي دلته کې زمونږ خو د ناپوهي د وجه نه خلک وی ار لیوینګ ان ټو منګه په دوو کې اوسېږو کنه یا به یو سیس ډېر زیات خو یو یا به بالکل لغې مخالف شو نه دلته کې منګه سوشل میډیا د استعمال حواله سره داسې هم خلک منګه وینو کنه چې ډېر زیات یوز کوي نه چې ډېر زیات یوز کوي بیا ورته کنه ته وایي چې لکه تا په فیسبوک ډېر زیات یوز کو یا تا په ټیک ټاک ډېر زیات یوز کو خو اوس څه وخت شو چې ما نه لیدلې نو ما خو فیسبوک ډیلیټ کو ما خو ټیک ټاک ډیلیټ کو نو په اصل کې داسې کار دی چې دا ټیک ټاک ډیلیټ کول یا فیسبوک ډیلیټ کول دا مسله یې حل نه او دا اگر چې ډېر زیات یوز دی نه هم بې وقوفي ده هم کمکلتوب دی خو چې دا بالکل ویډیو ډیلیټ کیندم کوم کلتوب دی ځکه چې اوس دا ورچوال ورډ دی په دې ورچوال ورډ کې موږ ژوند کوو دا حقیقت دی د دنیا کې د دینه پس ندیم صاحب تاسو نو دی په اکن باندې تاسو کو چې د سوشل میډیا یوزز چې دی فائدې چې دی ناغي باندې کراته رسلنده خبرو کوي نو سر زبد فائدو حواله سره دا خبرو کوم چې د سوشل میډیا فائدې خو ډېر زیات دي یو څو بده تاسو سره شیر کوم چې د ټول ناول خبره دا ده چې په سوشل میډیا باندې 4.2 بلین یوزرز دي نو چې کله یو انسان سوشل میډیا ته را انټر شي د دې خبرې مطلب دا دی چې د مخې ته 4.2 بلین خلک ناست دي بالکل صحیح ده نو چې د څه خبرم کوي د سم شیر کوي نو هغه دغه ټولو خلکو ته رسېدی شي لکه دا د دنیا یو بل غټ طاقت ده د سوشل میډیا نو موږ له پکاري چې د دې یو ښه فایده واخلو اوس د دې فایدې خو ډېرې زیاتې دي یو څو پکې زه تاسو ته دا ووم چې یو خړم بنای دی کې دا کمیونټي او انفارمیشن چې کمیونټي انفارمیشن کې مونږه د ټوله دنیا سره کنیکټ کېدې شو هغه سره خپل انفارمیشن اپډیټ شیر کولې شو دغه شانتي مونږه د هغه اپډیټس نیوز انفارمیشن هغه هر ټیم کته شو مونږ تر رسي بالکل کته شو د هر یو ملک د هر یو علاقې بلکې د پوره دنیا هغه مونږ هر څه کته شو دین علاوه بل فائدہ دا ده چې ایجوکیشن او لرننګ دی اوس یو انسان د هغه په هر یو فیلډ کې ایکسپرت دی هغه یو ډاکټر دی انجینیر دی ټیچر دی ډرایور دی یا یو بل یو پینټر دی چې هغه سره هر یو سکل دی ک فوټوګرافر شو هغه سو کې چې هغه یوټیوب چینل جوړ کې فیسبوک باندې یا ټیک ټاک یا چې سم سوشل میډیا هغه پلیټ فارم دی الته کې هغه خپل سکلز یو لیکچر تیارې خلکو ته هغه سکلز دغه کوي شو کوي خلکو ته هغه سکل رسي دغه شان کومګه وګورو یوټیوب باندې بلا فری کورسز پراته دي نو مونږه د هر یو سکل لپاره کورس سرچ کول شو او کته شغبت قسمتي دا زمونږ د خلکو چې هغه کورسز خلک نه ګوري نور چې کم دی چې هغه کم سیزونه مزه ورکي هغه ګوري او دغه د فائدې ولا سیزونه دی کې دغه نه ګوري بالکل صحیح مطلب دا چې اوس د یوټیوب په زمانہ کې کسو کو دا ګیله کوي چې مونږه په یو کالج کې یا یونیورسيټي کې سبق وایو زمونږ استاد چې کم دی هغه مونږ په خپل سبق نه یو پوهه کړی نو زمونږ ځکه مارکس خرانه له ایگزام خو ورنکو نو دا د اسی فزول ګیله کوي ځکه چې کته خپل استاد نه پوهه کړی یوټیوب چې ته کوم سبق هم وای نه هغه لیکچرز نه ډک دی کنه نو په دې زمانہ کې او دومره اسانه ده مخکې به خلک هغه وری کم ځای ته تللو کتابونه لپاره بیا به هغه کتاب یا میلاو شو یا میلاو نه شو او ډېر به ګرانه ماندي اوس هغه د یوټیوب چې دی ویډیو سي دي نو هر یو ویډیو چې دا نه په هغې کې خلکو ته پته نشته چې کنټینټ کریټر څومره ځان کړی او کنټینټ کریټر داسې ومي که نه چې پوره یو کتاب راواخلي او په هغې باندې ځان دوره وکړی تا ته خلاصه په اسانه الفاظو کې پیش کړي که نه نو دومره اسان شوي دي د دې نه هغه لرننګ اسان شوی دی ایجوکیشن اسان شوی دی او چې دا تاسو څنګه ووایي چې 4.2 بلین یوزرز دي د سوشل میډیا که نه د مختلف پلیټ فارمز او په جمع باندې نو دې ته ځکه خو په دې وجه باندې نړیواله حجره وایي مطلب دا دی چې مونږ څومره سوشل میډیا باندې شیر کوو نو دا د دومره زیاتو خلکو ته ځي نو په حجره کې چې څومره کسان ناست یو مونږ هغوی ویني نو دا دومره خلک ناست دي په دې سوشل میډیا باندې یو مونږ هغوی ویني که نه نو د دې نه بس بلال څه ایډ کول غواړئ دې سره چې کوم د سوشل میډیا یوزز دي سره څنګه د ملګري خبره وکړه چې مونږ په ایجوکیشن لپاره هم چې نه خپل پیدایش ته مونږ خپل هر څه کتلی شو چې مسله مونږ ته په ایجوکیشن کې بالکل او داسې سر د دوی په دې ځای ایډ کول غواړم لومړنی پیدا سر دا چې د ویلت یو ذریعه ده چې چا کې سکیل شته څوک کیمرې ته مخامخ کیدی شي خپل سکیل شو کولی شي د هغې دپاره ستا نن سبا څنګه چې کوم دی انفلوئنسر دي ټیک ټاک انفلوئنسر شولو انسټاګرام انفلوئنسر شولو داسې دنیا انسټاګرام یوزر شولو بلا پیسې ګټي ایډورټایزمنټ کې د ویلت یو ښه پیدا سر یوز دی داسې بل سر یوز چې دی نو د چې ویل سره چې کوم دی څومره دومره ویل ته خلک ګټي نه هغه ته خامخا فیم حاصل شوی سر بالکل د فیم سر لپاره یو خو پلیټ فارم دی خلک چې د فیمس کېدو لپاره د خپل سکل شو کولو لپاره دی چې فیمس چې ناون چې دنیا ته غونډو تاسو څنګه خبر ورسره نړیوال وجره ده هغې نړیوال وجره د خپل ځان وښي چې زه دا پلان کې شی یم او چې ما کې دا سکل شته ما سره دا کنټینټ دی یس سر دا سر نور هم بلا فایدې شته نن سبا چې سر ټیک ټاک والا یا نور چې د سوشل میډیا ایپس چې کوم دي هغه خپل یوزر سر خپل طرف نه چې ارننګ ورکړي دنیا ارننګ ورکړي سر د هغې لپاره هم یو سړی چې خپل سکل پکې شته نو هغې د هغې طرف هم ارننګ کولی شي یا صرف سر چې کوم برینډ دي هغه جدا ارننګ دی چې کوم خپل ارننګ کولی شي هغه ټیک ټاک والا خپل هم ورکړي بالکل ټیک ده او د ستاسو د خبرې مطلب دا دی چې ویلت او فیم په دې لاره باندې خلک دغه کېږي دولت او شهرت دواړه په دې نه حاصلولی شي که نه او نن سبا خو دنیا چې دا نو دا کې دوو څیزونو پسې لیونی ده نو چې دا خلک کوم دواړو څیزونو پسې لیوني دي چې یو دولت دی بل شهرت دی او هغه ورته د سوشل میډیا په لاره باندې میلاویږي نه خامخا خلکو لا خوند ورکوي چې راشي ورته او ځکه خو دومره په ګڼ تعداد کې خلک راځي او یوټیوب چینل یې کولاوي او دومره پیجونه خپل دغه کوي که نه هغه بیا جدا خبره ده چې ډېر لږ خلک په هغې کې مخکې لاړ شي ویې چلای نور خلک هغه کنسسټنسي پکې دی نه بیا پاتې شي د هغې نه که نه احمد نه به تاسو کې احمده ته سوشل میډیا یوز لحاظ سره ډېر زیات قسمونه دي لکه چې مونږ وګورو نو سوشل میډیا څوک په یو طریقه باندې یوز کوي څوک یې په بل طریقه باندې یوز کوي نو دغه د سوشل میډیا د کټیګریز چې کوم دي د یوز حوالې سره په دې باندې بس ووایي څنګه کټیګریز دي بسم الله الرحمن الرحیم بالکل سر د دې مختلف یوزز دي څوک یې یو رنګه یوز کوي څوک یې بل رنګه یوز کوي بالکل ټیک پازیټیو هم شته نیګیټیو هم شته یو دوه درې یوزز به تاسو مخامخ کم دي چې کوم د سیاسي طبقه ده چې کوم پولیټیکل ورکرز دي یا د دوی څه فین دي د دوی نیوز شیر کوي یا داسې مطلب د دوی چې کوم سټرګل کوم جدوجهد روان دی په هغې باندې پوسټ چې دی نه شیر کېږي په سوشل میډیا باندې د هغې نه خلک آګاه کېږي چې دوی آیا په ښه دغه باندې روان دي لاره باندې روان دي که نه چې دی د دوی نه څه پاتې دي مطلب دا دی څه پولیټیکل ورکرز دي هغې د خپل پارټي پروموشن کوي پارټي پروموشن کوي دویم دا دی سر جي چې کوم زمونږ مذهبي طبقه ده دې کې چې دی نه علما شو دې کې چې دی داسې مفتیان صاحبان شو چې هغه چې دینو خپل علم خپل لغه چې دینو په دې دغه باندې هغه لکه مطلب دا چې لکه دا به مونږ وایو چې هغه هم چې دینو د سوشل میډیا یو یوز کوي په ښه لاره باندې چې دینو هغه دغه ورکوي هغه علم ورکوي مطلب خپل آنلاین چې دینو د هغې بیانونه دي لکه تر دې پورې چې ډیلی چې دینو هغه چې دینو حدیث او داسې دغه شیر کوي که نه څه داسې دي سر چې هغه فار ایگزامپل موږ به ورته ووایو چې خاموش تماشایان دي لگا سکرولینگ کی اور مطلب دا چې فیسبوک کې مختلف دا چې دغه راځي ویډیوز راځي فوټوز راځي نیوز راځي هر څه بګی راځي نو لکه زه تاسو د فیسبوک او یا انستګرام او هم دا یو شی چې مطلب بندا فری ټایم کې نه سی یا اصل لګ مطلب دا چې خپل ټایم هغه دغه پاسکول غوړن لګي خو ذریعہ دا بالکل صحیح نو دا سکرولینګ شو یا مطلب دا چې صرف قتل وی یو پکې دا سی سرچ کم مطلب خپل کرنٹ سټیټس शेयर करवाड़ी, फोटोज अपलोड कई, वीडियोज अपलोड कई, खपल लगा मतलब एक्टिविटी अपलोड कई, चिकम जाए ने मसकोम सनो गुम करना, अनु दा दा इच्छा का टॉप चिकम ट्रेंडिंग यूज़ेस थी जो सोशल मीडिया, अनु दागा दी सर दी मुख्तलिफ नोरम चीज़ें दागा दी, आओ दा बगिया गड़ गड़, आओ जी दा बगिया गड़ गड़ दी, आओ दा तासो चूस कम हुए ने दीदी को खपल साइड इफेक्ट सुम दी, दीदी साइड इफेक्ट, लेकिन संग चूस सखलक थी वगाई दा सोशल मीडिया ने बिल्कुल योसियासी मैदान जोड़ कर ले रहे, लोटिक ता खा खबर आता ची दही दखपल पार्टी प्रमोशन कई, ख्वाही पार्टी प्रमोशन के दही करा बिया आगाहत पार की कहना, आओ आगा बिया दही दस यूज़ शुरू की चिक मंग दही प्रोफाइल को रूनो आगे प्रोफाइल की منگ تا مخامخ کاری چی او شخصیت پرستی بکی دیدی او سری متاثر دی او آغا پروموشن کای گنا نه دا آغا پروموشن هم خیر دی کای دی خود آغا مخالف کی چکمبل پولیټیکل لیډر دی نه دا آغا پس کنزل کای تر دی پوری چ کنزل اوس پک خلور پس یوز کای خنوري چکم اگینست پولیټیکل پارټیز دی نه آغا پولیټیکل پارټیز پس چکم دنه پوسټونه ور کای نو چې ته د خپل پولیټیکل پارټای پروموشن کین خیر دی کوا خود بل پولیټیکل پارټی چې کوم نه غیبت بدرت مو آیا کنه نه دا بیا راغیغه بد یوز ده کنه یا دک چې د تاسو کوم وی چې کسان دی او غي صرف د دې خپل تصویران شیر کوي یا ویډیوز شیر کوي نو تصویران او ویډیوز شیر کول بد خبره نه ده خودی کې یو ډیر غټه پرابلم ده کوي نه چې کوم الکان صرف خپل تصویران شیر کوي یا ویډیوز شیر کوي نو که په هغه کې ست تصویران او ویډیوز وایرل شي نو چې وایرل شي نو د هغه نه چې کوم نه دوی مسمن توخیږي نو چې دوی اسمن توخیږي بیا دوی ته ځان لکه راسي لګ وی آی پی خاري نو چې وی آی پی ورته ښکاري نو هغه وایرل کېدو سره دوی سره داسې کار وشي چې دوی سیلف امپریسډ شي او سیلف انسپایرډ شي د خپل ځان نه متاثره شي نو د خپل ځان نه متاثره کېدنو بیا تکبر او غرور راشي بیا پکې یو دا خبره ده چې کچرې بیا څه وخت پس داسې وشي چې د دوی نیکسټ ویډیوز نه وایرل کېږي یا فوټو نه وایرل کېږي یا یو بل کس دی او د ده اوس هغه سره مقابله راغی هغه وایرل کېږي نو بیا دته دغه ټایم سایکولوژیکل سټرس راځي او د دې د وجې نه ډېر زیات خلک نفسیاتي مریضان شوي دي چې دا ولې نه وایرل کېږي ولې لایکس نه راځي ولې کمنټس نه راځي نو دا یو غسایډ افیکټس دی نه چې باید لکه موږ ته د دې هغه پته وي چې دا سوشل میډیا موږ یوز کوو چې دا خبره هم کیدای شي که نه دا موږ چې تر اوسه پورې کومې خبرې وکړې دا موږ د سوشل میډیا هغه یوزز وي چې کوم ښه استعمال دی که نه د دې نه پس که موږ د سوشل میډیا د ابیوزز چې د دې کوم غلط استعمال دی او موږ د هغې د وجې نه موږ ته نقصان کېږي د هغې ذکر کوو نو بخشر ته مې تپوس وکړو په دې هکله باندې نو د نیګټیو یوز نه چې موږ ته کوم نقصانات بیا کېږي نو دې باره کې به راته څه ووایې بسم الله الرحمن الرحیم دا خو ظاهره خبره ده چې یو سوشل میډیا راله د دې به فایدې مې نقصانات مې بالکل خو نن سبا د نقصاناتو چې کوم یو ډېر زیات یو غټ نقصان دی هغه د فراډ او سکیم مطلب یو کورس بنده رجسټر کوي پکې ځان او یا داسې مطلب یو لینک کې هغه چې ته اوپن کې نو ستا ټوله مطلب چې کوم انفارمیشن دی هغه سرور شي او هغه په غلط طریقه باندې بیا استعمال کوي او بل چې کوم دی ستا دا بل دا غونډګردي نن سبا چې کومه ده په سوشل میډیا باندې دا دومره عامه شوې ده چې لکه مطلب تو چې یو سړی لږ داسې وایرل شو موږ د ورور خبره چې څنګه وکړه هغه شي نو هغه بیا داسې په دې سوشل میډیا شاته چې کوم داسې خلک ناست دی هغه بیا تا ایکسپوز کوي ستا دا پرایویسي چې کوم دی ایکسپوز کوي بیا تا دا چې کوم دی نقصان درکوي ستا صحت ته ستا کور والا ته هغې په طریقه باندې چې کوم دی تا چې کوم دی ایکسپوز کوي او بل چې کوم دی غټه خبره پکې دا را چې نیوز چې کوم دی هغه غلطي فیک نیوز هغه چې کوم دی نن سبا ډېر زیات دي چې یو هغه پښتو متل هم دی که نه وي چې رښتیا راځي نو دروغ روان کړی نو بس دغه دوه پکې چې دا ډېر زیات نن سبا ډېر زیات لکه عام دي هغې په وجې نه چې کوم دی د غلطو دومره چې کوم دی وبا اختیار کړې ده چې هغه بنده صحیح حقیقت ته چې سورسي انو بندنه او کار به شوی او دغه سیده لکه دا اوس د انټرنیټ د زمانہ کې چې مونږه انټرنیټ کوم یو پلیټ فارم ته زوګنه او مونږه هغه اوپن کوو نو چې مونږه هغه اوپن کوو نو مونږه مخامخ چې سوي وینو دا انفارمیشن دی نو انفارمیشن مونږ طرف ته داسې روان دی لکه بس یو سیلاب را روان دی یو سمندر را روان دی مونږ طرف ته نو دا سیلاب چې را روان دی په دې کې مونږ ته اوس دا یو چیلنج دی چې لکه په دې کې فیک او فیکټ پیژندل دا یو چیلنج دی نو اوس دا چا ته پته نه او کوم عام خلک دي انا غي خوسنګ چې دا تاسو ووی چې دا هغه فیک نیوز ترپ دزي او خلک خپو ضرورتيار سره بار راشي او یو خبر وای لکه تر دې پورې چې زما په مخ کې یو کس دا ومو وي امریکای په روس باندې حمله وکړه او روس په امریکای حمله وکړه نو ورته دا کم ځای وکتل نو دا په سوشل میډیا باندې راغلی وکنه نو لکه دومره خلک سوچ نه کوي چې امریکای په روس باندې حمله یا د روس په امریکای باندې حمله دا لکه څومره یو غټه خبره ده ورسره د سکیم دا خبره ده نه سکیم دا خبره خدا سره چې څنګه لکه بار بازار دی نو دا څه ټول اوس چې آنلاین بازارونه دي ورچوال بازارونه دي نه په هغه کې هم چې څنګه په بار بازارونو کې دوکباز خلک ناس دي نو دا په هغه کې هم ناس دي کنه او د دې سکیمرز خو کار دغه چې سټیم به د یی لکه خکاریان دي او خپل خکار ته په انتظار کې نستی چې سټیم به د یی خکار رنیسی کنه نو دا یو جال موږ د خور دی چې دا موږ د کدی پته نه موږ به په دې کې رزو او د دې وځ تاسو ته دا و مچ لکه موټیویشن خو ډیر ښه دی خو بعضی ټیم کې ډی موټیویټډ کېدل پکار دي لکه فار ایگزامپل دا اوس یو کس سکیمر دی او هغه په یوټیوب باندې خپل چینل کولاو کړی په هغه باندې خپل خلکو ته کورسز خرسي یا بل څه طریقه چې کوم د امازون د خلک راولي بل څه راولي نو هغه کې هغه داسې طریقې سره لیکچر ورکې واخو هغه خپل فیلډ دی اپو یې چې څنګه به خلک متاثره کې ناغله اچل ورځي نه داسې طریقې سره لیکچر ورکې چې خلک د هغې نه موټیویټ شي نو چې موټیویټ شي نو خلک بیا هغه چې ورته کم ځای وایي چې دغه ځای کې انویسټمنټ وکړي نو خلک هلته هغه ځای کې انویسټمنټ وکړي او چې هغه ځای انویسټمنټ وکړي نو پیسې یې خرکې شي ډوبې شي نو دا اوس دغه ځای کې چې کوم پوهه سړی نو هغه د موټیویشن په ځای باندې ډی موټیویشن پکارو ډی موټیویټر کېدل پکارو نو دا کومه د دې سیزونو خبر نه ونه بس جالونه دی خوړې دی راته بیا کنه نو دینه بس فزانه چې اوس دا چې کوم ابیوزز دی سوشل میډیا نو سوشل میډیا د انفلوئنسر او تور باندې تاسو خو وی چې مله دا ګټه راغله فائدې را لګړي نو کې دې شي نقصانات هم درکړي کنه بالکل سر جی ما چې کومه فائدې وې کنه اول مې بزنس خبر او تاسو چې سوره بګې فائدې دي نو نقصانات بګم دا غي عمر دي ځکه چې ډیفرنٹ سکیمز دي خلک ناشتي خاص کر چې لکه موږ دراز وګورو نو دراز کې 50% چې کم دینه دوکې دي یا بیرته پکې کاڼي را لېږلي یا بل سره لېږلي خلک ټرس نشي کولی ټیک شو نو ما تاسو ته وایي لکه د ایفون کار کوو ایفون ورځ نه سر نو بالکل هغه کې یو موږ یو ټایم ولګېد په هغه ټرس بالکل دغه خبره ده چې لکه دا یو ډېر غټ نیګیټیو پوینټ چې لکه څنګه دلته کې یو کس تاله دوکه درکولی شي نو هغه ته ډیر آسان دین علاوه سر د ټیک ټاک خبره کوم لګای د سوشل میډیا انفلوئنسر نو سر ښه کنټینټ نه چلیږي که چلیږي نو سر لکه کتا خپل ځان والی یا زه ته هم نو سر موږ د 100 کالو نه اړم لکه سید هغه پیدا راکړی دا که زه سوچ کوم کله نه کله مال سر غوسه راشي غوسه مال بدې راشي چې زه مهنت کوم 99% بالکل یو بل کس په وی لکه سر صفه خبره زه کوم زمونږ د پاکستانیانو ابل از ما یو ویډیو کتا چې پاکستان کې ټاپ 3 ټیک ټاکرز چې کوم دي چې دا څوک تي راځي مونږ ګورو نو پای کې یو جنت مرزا وا یو بګې کمل افتاب وا او یو بګې هم د هغې والا یو ولکو درې واړه سر ډانسونو والا او دغه والا نو زمونږ خلک خوښوي هم دغه د دې نه علاوه لکه ستاسو د ایجوکیشن ویډیوز جوړوي یا دغه شان کوم سټډي سرکل نو ګوري خلک سپورټ کوي نه زمونږ دی نو زمونږ هغه لکه سناسه خلک دي چې سپورټ کوي ډرون ویډیوز کوي دغه شان شوټینګ کوي ولکه چې سوره سپورټ پکار دی هغه هم نه دا لږ خلکو منټلی ټیم داسې کړی بل ما یو شی سر دی کې نوٹ کړی لکه یو سړی به دلته اوس فار ایگزامپل د ګروپ کې والی تاسو سره به سلام دوا کوي لکه زه خپل یونیورسيټي خبره کوم سم د ملکان دي سلام دوا به کوي په ټیک ټاک به دا کمنټس کوي دی وداسې دی دی واغسې دی نو لکه دی زین دوره کار نه کوي چې دی کس سره زه ډیلي ملاویږم دی زما مخې ته تېرېږي د باندې زه کمنټ راشه ما ته مخامخ ووایه چې تا کې دا غلط خنداګانې کوي دغه کوي نو لکه زه همدا سوچ پکار دی چې لکه یو چا کې یو خبره غلطه وي خلک ورته وایي چې داسې نو دغه خبره شوه چې خلک کولاو کنځلې شوې کولاو کمنټس پاس کول شو لکه صحیح ده څه خلک بله خبره دا ده سر خلک انسپایر کېږي ډېر زیات سوشل میډیا خو زه په ټیک ټاک یم زه به یو بل شانتي انسان یم پر یې لایب کې به زه بل شانتي یم خلک ډېر زر انسپایر کېږي تا ته به راشي او تو زما خوښې صحیح ده ایز ا فین ښه خبره ده وایي به تا نه یو قسم له دغه شي زه خو هم انسان یم که هم انسان یم ضروري نه ده چې زه په ټیک ټاک باندې شو سوشل میډیا باندې مې بي زه انټرټینمنټ لپاره هغه کنټینټ جوړوم ضروري نه چې زه هم هغه انسان یم نو لکه دا ډېرې خبرې دې باره کې لکه پکار دی چې خلک دا انډرسټینډ کړي چې دا ټولې خبرې نه یو نیګیټیو بالکل ټیک دا لکه تاسو چې کوم خبرې وکړې دا د سوشل میډیا د انفلوئنسر د طرف نه دي کنه او هغه موږ ته پته ده ډېرې زیاتې خبرې داسې چې نور عامو خلکو ته خو پته نه وي لکه مطلب دا دی ته یو ټیک ټاک خبره وکړې یو پولیټیکل پارټي ده او د هغې ګوډ او بیټ ته ووایي نه داغي ګډو بیرته تا ویلې دي تا پورا لکه اختیار خبره وکړه خو دا هغه پارټي هغه ورکرز چې کوم دي نه غیر اختیار باندې نه دي هغه دې ته ګوري چې ما پټای پسې خبره ولې کړې ده نو بیا لاندې چې کوم دي نه هغه تا نیگیټیو کمنټس تر دې پوري چې خلک دا کنسلوم کوي کنه نو دې خلک سوچ نه کوي نه دا سوشل میډیا خلک مخامخ دي ته ګوري چې یو سړی دورا فیم ورته ملاو شو یا دوره پیسې ته وګټلې خو دې د دین خلک نه دي خبر چې دې ته کنسل سره وشو دې ته بدر او سره د دین چې دې خکار کوي یو دې ته کنسل کیږي خو لکه بیا هم دې ځای کې دا یو خبره مونږ خپل ځان ته خپل وایو چې د دې د وجه نه چې سناپو یا خلک مونږ ته بدر دی وای مونږ خدا خکار نشو برې خو دې ځکه چې زه خو دې دا مثال ورکوم زما چې غنی خانو نو د نن نه چې سل کاله مخکې یا او یا اتیا کاله مخکې غنی خان کوم شاعري کوله نه پاغي باندې هغه ټیم څوک پویدل ځکه چې اوس په هغه خلک نه پویږي نو نو چې هغه ټیم په څوک نه پویدل لکه غنی خان د دې د وجه نه هغه ټیم شاعري پرې خو دې وجه مړه پښتانه خوازي ودی نه پویږي چاله لیکم نو نن غنی خان خلکو نه پیژاند خو هغه دا پرې نه خو دا هغه ته دا پته و چې وخت په داسې راشي دا جرمن مشهور فلسفر چې کوم دی نه شي هغه چې کله وایي فلسفه بلې کله فلسفي بلې کله دغه په هغه زمانه کې کتابونه به هم نه خرڅېدل خلکو به نه کتل خو نه شي وای دا ویلو چې راتلونکي صدای کې با په یورپ کې په ټولو یونیورسټو کې زما فلسفي پړاویږي او بیا ما غشانو شو نو د دې د وجه نه چې خلک بدر دوی دغه خلکو ته بلګنه ګور مونږ مزان پکې لګا ډیسکرج کوونه کنه دا سي دا ټرولینګ دی ټرولینګ د خلکو چې کوم دی کیږي او بس هغه بعضې ټیم کې بنده ډیسکرج کوي خو لکه په کار نه راځي داسې خوشي بالکل سر لکه چې مونږ وګورو لکه ډېر خلک په تاسو ټرول کوي کنه او هغوی ذهن کې دی چې لکه ریل لایف کې مونږ چا سره بد وکړو نو مونږ دا لکه دا ویلی شي چې ته چا سره بد وکړې تا له به واپس راځي نو لکه دې ته دا لګي چې لکه سوشل میډیا را بس دغه دی بس خبره راله لړه نه دغه هم بد دي دا هم بد دي بالکل بد دي بالکل دا ډېر بد دي خبره را پکې لکه دا خلکو د پکار دي چې دا هسې که ماته لکه یو کس چې کوم دی نه داسې بده خبره وکړي ناروا خبره وکړي نو که هغه ټایم کې څلور کسه موجود دي نو څلورو کسانو په مخ کې لکه هغه ماته داسې بده خبره وکړه خو سوشل میډیا داسې دا چې دغه کم کمنټ وکړه هغه ټایم چا نه کتلی بیا به څوک وګوري خلک د سکرین شاټس واخلي نو دا د زرګونو په لکونو بلکې تر کروڑونو د ربونو پورې خلکو په مخ کې چې کوم دی نه ته ماته بده خبره کې نو په دې وجه پکار دی چې هغه ټایم لکه داسې کول نه دي پکار بلاله دا چې نن سبا پرې سوسایټۍ کې کوم اکسټریمیزم دی کوم انتیا پسندي ده که نه نو د سوشل میډیا پرې انتیا پسندۍ پروموټ کولو کوم څه رول شته سوشل میډیا چې د اکسټریمیزم ډېر زیات پروموټ کړي ډېر زیات سپورټ ورکړي خاص کر زموږ خپل خلکو هیټ سپیچ او یا اکسټریمیزم چې د هغې غټ مثال سره اوس د لږ وخت کې یو کیسه ملکن یونیورسټۍ کې سراله هغې کې سر مسله د رباب وه یا نه وه یا هر څه وه منیجمنټ مسله وه هغې خلک انوالو شول په سوشل میډیا باندې نو بیا د مولانو او د کمپرستو مسلې ته جوړه کړه بالکل جوړه شوه ډېر زیات ایکسټریم لیول ته هغه مسله لړه ډېر زیات کنزل یې بدې ردې پکې وشوې تر دې پورې چې خلک د اسلام او د کمپرستۍ جنګ یې ته جوړ کړو بالکل دغسې ده نو سر دا هم یو ایکسټریم لیول دی بل سر هیډ سپیچ دی نو هغه هم سر اوسنی مثال دی د ریسنټ ټایم کې یو کرکټر دی هغه پرفارمنس زیرو هغه سر خلکو پسې تللو کمنټ به یې کولو هیډ سپیچ به یې ورکو هغه به یې چې نو بولي کو ډېر زیات فیملي طرف نه بچم تریټس راتلل ورته هر څه هغه انسیف فیل کو نو هغه خپل انسټاګرام اکاونټ یا سوشل میډیا اکاونټ هغه ډیلیټ کو نو سر په سوشل میډیا باندې زموږ دا خلک چې کوم دا ډېر زیات ایکسټریم لیول پورې بالکل ځي خلکو پسې ځي تر دې پورې سر فیملي پسې ځي څنګه ملګري خبره وکړه چې فیملي به څوک پېژني نه خو که لږ مشهور شوې نو دوی بیا بل کس راشي چې یو خو دا هلک خو داسې دی په کلي کې داسې دی دا خبر سر په خپل ځای صحیح هم د سوشل میډیا باندې انسان جدای بیا په کلي کې جدای نو سر دا د ایکسټریمیزم خبره بالکل ټیک ته دغسې ده تر فیملی پورې تللو تر هغې پورې چې کوم دی د خلکو ټرولینګ کولو بد رد ویل نو دا خو ډېره زیاته نامناسبه خبره ده د سوشل میډیا حوالې سره چې یو دا خبره ده که نه چې څنګه موږ دا وایو چې فیک نیوز دي دا لکه موږ ته را روان دي یو غټه خطره ده چیلنج دی که نه نو د دې نه یو بله غټه خطرناکه دا ده چې فیک رول ماډلس پکې هم دي لکه ګورئ اوس چې موږ سوشل میډیا ګورو نو په ضروري خبره خو نه ده چې د چا په میلیونس کې فالورز دي نو هم دا سړی ټیک دی په میډین کې فالوورز خو څنګه چې فیضانه تا اوس ووایي چې لکه په میډین کې فالوورز د هغه خلکو دي چې په هغه به اکچوال کې ښه کنټنټ کریټرز نه دي او چې کوم ښه کنټنټ کریټرز دي چې چا نه چاته فایده کېږي نو د هغوی خو ډېر زیات کم فالوورز دي لکه د سوشل میډیا یو غټه فایده موږ دا ویلی شو که نه چې داسې هم په دې کې استادان شته چې هغوی خپلې لیکچرې په سوشل میډیا باندې ورکوي او موږ تاسو ټولو ته پته ده چې په دې کې زموږ ګاونډي ملک د ټولو نه زیات مخکې انډیا او هغوی چې کومې چینلې دي د هغوی کوم یوټیوبرز دي نو هغوی کې ډېر داسې دي چې د دنیا غټ یوټیوبرز دي او دا هغوی نه موږ هم ډېره زده کړه کوو نو کله ناکله چې موږ دې ته سوچ وکړو موږ داسې استادانه داسې رول ماډلز او داسې خلک په دې کې فدا کړل په سوشل میډیا باندې چې د هغوی نه موږ دومره نالج حاصل کوو چې دومره نالج خو موږ به د 14 کاله سبق چې ویل هم په هغې کې هم نه حاصل کړی یا یو فیلډ کې هغوی موږ له دومره زیاته غټه فایده راکړه هغوی نه موږ سکلز ویل کړل دا یې ډېره غټه فایده ده خو لکه ورسره چې څنګه اوس دا جینون خلک دی نو د جینون سره دې ځای کې فیک خلک دی او هغه فیک خلک چې کوم دي خلک خو دغه میلیونز فالوورز وګوري خو هغه میلیونز فالوورز کې په یک ټور کې هغه داسې نه لکه څنګه چې اوس په دې زمانه کې موږ ته په معاشره کې داسې خلک ډیر زیات ملاوي دي شي چې دا غي دا مخامخ کم مخته نو دا غي اکچوال فیس نه دی بلکې دا یو سیرای چې کوم دنه بخپل ځان باندې خې جوړې ده د دې شاته راغه هغه حقيقي مخ پټ دی او کچري موږ ته هغه حقيقي مخ کارا شو او دا چې هغه ورزوم کې دي شم زوم داسې کې دي شم چې کې دي چې مخامخ خلکو ته څنګه ځان شو کوم زداسې نیم نو چې دا حقيقي مخ کده راغه خلکو موږ ته کارا شو نو بیا به موږ دې سره په لار باندې هغه سلام دعا مونږ کو نو په سوشل میډیا کې دغه خلک ډیر زیات دي دا دې جنور خلکو نه ډیر دي او ناپوهه د ناپوهه د وجه نه څنګه چې فیک نیوز پس خلک رواني دا سره فیک رول ماډلز پس رواني نو چې کله د اغینا رول ماډل جوړ کی نو بیا سو خو دا سره شي چې دغه د اختیار پته ولګي خو چې کله دغه د اختیار پته لګي نو بیا خو هغه خلکو سره کار کړی کنه نو په هغه فیک رول ماډلز کې عالمانو مشته باغی کې کوم نه د سکول دا کالجونو دا سبجیکټ څه پڑھاوي دا استادانو مشته باغی کې شوبیز والا خلک مشته هر فیلډ والا خلک دي دا یو جال خور کړی دی کنه د پروګرام بدی اخیری حصہ کې بمونګ بیا اوس پدی منی دا خبره کو چې دا خو مونږ ووی چې د دې یوزز دی او د دې ابیوزز دی کنه نو د سوشل میډیا اخر داسې پروډکټ یوز مونږ څنګه وکړو چې دا غینه مونږ لکه مونږ ته هم فائدہ وشي او نور ته هم فائدہ وشي کنه نو مونږ راځي کوم کټګوریز وی کنه د کټګوریز کې دوه کټګوریز داسې چې ډېر فائدہ مند دي یو هغه کټګوری دا چې هغه فائدہ لینې والي دي چې هغه دي چې څنګه مونږ ووی چې دا غیته دا غینه فهم حاصل شو او ویلته د پیسې ته مونږ ټلې انلاین ارننګ خلک کوي او دا خبر د تاسو ته معلومه وي چې پاکستان د دنیا سلورم غټ فریلانس مارکیټ دی او دلته په لکونو باندې خلک په لکونو باندې میاش غټي او نو اوس په دې حال کې چې دا دومره خلک مونږ ته مخامخ دي چې دا پاکستان کې غټي د پاکستان اکانومي خنه ده د تیرو 15 شپږو کالو کې د پاکستان اکانومي ګروث ریټ چې جی ډي پی ګروث ریټ نه ایوریج 3% دی او دا مونږ سره په خوا کې هندستان چې دی نه غي په 7% کې روان دي نو دا ډیر زیات خراب دی خو تاسو ته دا پته ده چې دا ملک چې د دې اکنامک ګروث ریټ صرف 3% دی د دې ملک د آی ټي ګروث ریټ چې کوم دی نه 26% دی د تیر وو کالو نه انول ایوریج نو 26% ډیر زیات دی کنه نو مطلب د خبرې دا چې آی ټي ایکسپورټس د پاکستان 3 بلین ډالر نه سیوا دي نو آی ټي لیا سره او دی لیا سره پاکستان پاتې نه دی بلکې ډیر خدي یو غټ هیوج اکنامک مارکیټ دی او دا چې څنګه اوس په دې حال کې د اکانومي حقيقي نو بیا به نور هم ډیر زیات خکېږي نو دې کې اپورچونټیز ډیر زیات دي نو چې اپورچونټیز ډیر زیات دي نو اوس دې ځای کې دا ځان پوهه کول دي چې څنګه نور خلک پروډکټ یوز کوي او هغوی ته فیم هم حاصلوي او هغوی ته ویلت هم حاصلوي موږ داسې څنګه حاصل کړو کنه نو دا فایده لینې والا یو خلک دي دا چې فیم او ویلت یې حاصلوي بل فایده دینې والی دي فایده دینې والا هغه خلک دي چې هغوی لکه استادان دي شاعران ودیبان دي عالمان دي یا چې کوم دنه وکیلان دي ججان دي لکه وکیل چې کوم دنه هغه خپل یوټیوب چینل غوډاو کړی دی هغه پکې هغه قانوني چې کوم دنه خلکو لا لیکچر ورکوي خلک په قانون باندې پوهه کوي په کیسز باندې پوهه کوي نو داسې د دنیا چینل زی او دغه اندې خلکو لا فایده ورکوي دا داسې دي چې د خلکو په لایف کې ویډیو اډ کوي نو د دې نه خلک ډیر زیات زده کړه کوي لکه نن اوسې دینه یا ولکو د مردان نو ماته پته ورته هم نو چې زه کوم ځای نو ماته وایي چې سر تاسو ماته د پولیټیکل ساينس نه خي زه خو تاسو پولیټیکل ساينس لیکچر ګورم خو زه وایم چې تاسو سره درشم ما ته را پولیټیکل ساينس خو یې ځکه چې دا خو ما ته ډېر ګران دی زه خو پې نه پوهېږم نو زه به خیر د تاسو له دې پیسې هم درکم که نو ما ورته مې بالکل به درته وخورم ولې به درته نه خورم مې دا که یوټیوب باندې چې کوم ویډیو زنده هم ګوره او دا ورسره هم دغه کو نو اوس دکه یوه خبره موږ ته مخامخ ده چې دا یو طرف ته خلک ته فایدې اخلي بل طرف ته خلکو له فایدې ورکوي او دکه فایدې ورکولو والی چې کوم دي که چېرې دی د دې نه دی هم فیم حاصلوي که نه دی بیا هم داسې شي چې پیسې ګټي که نه نو بیا دی په یو ځل باندې چې کوم دنه خلکو لا لګه په خپله ته هم فایده اخلي او نورو له هم ورکوي نو په خپله هم د خپلې دغه د دې خلکو مثال داسې شي لکه د ګل او چې ګل څنګه دی چې ګل اوس ولاړ دی نو د ګل فایده څه ده خوشبو نو دا ګل چې موږ له خوشبو راکوي نو دی په دې کې افټ کوي لکه ډېر زیات محنت کوي نه د هغې نه پس موږ له خوشبو راکوي نه بلکې په خپل ځای باندې ولاړ دی افټ لیس چې کوم دنه د ده فایده دا ده چې دی موږ له خوشبو راکوي نو د دغې خلکو مثال بیا داسې شي چې لکه دا د ده وجود په دنیا کې داسې شي د ګل په شان او د ده نه فایده خورېږي نو زه خپل ځان لپاره هم فایده مند دی خلکو لپاره هم فایده مند دی اوس فیضانه دکه چې کوم دی که زه اوس تاسو ته اخري دا ووایم چې داسې پروډکټ یوز تاسو چې کوم دی چې تاسو تر اوسه پورې کوم سټرګل دی دې ته ګورئ نو لکه دا چې کوم ځوانان دي دې ته تاسو څه ویل غواړئ چې دې سوشل میډیا ته راتلي راځي نو څنګه وکړي سر جي زه ستاسو سره د سوال جواب د یو اګزامپل نه درکم پرون ټیک ټاک کې مې یو ویډیو کتل مسټر بیسټ یو چینل دی او د دنیا نه ټول غټ یوټیوبر دی تاسو پیژنئ दाग वीडियो हुआ अगर रिकॉर्ड करे हुआ 2015 के कॉलेज लाइफ की खलक यो वीडियो पहले एकड़े दा चीज़ों उस कॉलेज के माउज़मा दी सिर्फ और सिर्फ 8000 सब्सक्राइबर और जब बताने ना 7-8 साल बाद पोस्ट को मौजूदा गोरम चीज़ों कम जाएं वो दा ख्वाहिश को मुझे हमारी 1 लाख सब्सक्राइबर दी क्या ना या कदा जमा वेस्ट है सही है नागा का वीडियो वर्कर तो जब माओ का ज़रूर इंस्पायरेशन सर वो हम लगे कदा से मुंग टोल जान सारा अरे वो कस वीली चीज़ों बता रूमने शे लगा कमा खपला नोट करी कमा सुम करी दी दी लग वक्त के नमाज़ान सारा यो खबर है खिरा जैसे बस दो टाइम की देश है तजान रसूल वार्ड दावा कोल वार्ड टारगेट है खिरे ना क्यों का सोशल मीडिया तरातल वार्ड सर का ज़ख्पला खबर हो कमा दायमत गवारे माँ यो शॉर्ट फिल्म जो करो 2021 की ताज़बम का तले उधर आम घंटा के वो मात्राई कोल है जैसे 100 कमा अगर माजूर का सर बागी आगर टाइम सिर्फ 500 व्यूज़ हो लगा इंसान शपगों में आज ते मेहनत हुई क्यों गुरी हाँ वो बेहतर लगी लेकिन सरनास तो मरट क्यों से एकदम गोरम नो सर जमा टिकटाक वायरल शो एकदम वायरल शज़ारो खबर नो नो अगेन अब सर माता दाय सासु शीज़ लगा ज़रूरी नहीं चित्ता यो मेहनत के नो रागी सिला तालों पाग जाए मिला उसे बिल्कुल ठीक था जो सोशल मीडिया ने एनी टाइम तो वायरल की देश उस खबर सर चिता गराऊनी से नो अगर शे मारो नहीं सो टिकटाक जमा कर दे और अल्हम्दुलिल्लाह ना पास जमा मिलियन व्यूज़ रागली दी और जो पागे बाने रवानी बिल्कुल सही नो दगा खबर आ रखी होगा सोशल मीडिया तरातल ग्वाड़ी नो दाने ना तब वायरल की गई अरे होगा स्टार्स जो कम खबर होगा चलेगा आम का सिखपल पिक्चर वीडियोस पोस्ट कई अनो योरस वर्ता बस वायरल शी उस दिन की मेन खबर असर है ची अगर वायरल शो नुदाने रह ची यो द्वारा दिपस रागो वीडियो वायरल नशवा और अगर लकडाउन चुना गया अगर प्रीति ना आओ खफा दी शी ना तब आलमी आलम भाई मेहनत पके योरस बदराशी तब आगा मकाम तोरस कम तब सोच करें नहीं उधर खबर है चलेगा मेन शे सोशल मीडिया की दारे चे टिकटॉक के नुदाने रह चिता फेसबुक प्रयोग दे ता इंस्टाग्राम प्रयोग दे ठीक था बिल्कुल सर इंसान तंग शी सड़े शी जगह जड़ीर तासो ये कंटेंट क्रिएटर आगत अपते ची सोरा मेहनत तो कोमा सोरा ग्रान कार दे नुदागा खबर है चितासो मेहनत का वही ची सोरम के देशी तासो आलम भी दी तमक हो रही ची माता 1000 व्यूज मिलावी की 2000 व्यूज मिलावी की व्यूज तमक हो रही पल मेहनत का वही यो टाइम बराशी चिता बसोच तो 1 लाख कड़ी था तब मिलियन बिल्कुल सही था नो दागा खबर है दास हमारे मैसेज दे और बिल्कुल सोशल मीडिया दौर दिनों के योगास वही चिना जनों को मोदा का शांति नो जवाब मागा बकमा कल भी जगह ची टाइम सरा जान चेंज कोल दागा सीज़ ना पाए दागा स्टल दाउ यार कस्ते ट्रेंड दे नन बायो ट्रेंडी सबावल ट्रेंडी ट्रेंड सारा चले दिल आगा दोखियार कस्ता बिल्कुल सही था नो दागा जवाब मैसेज बिल्कुल ठीक था और डिर अलगान पकिता सीचे आगे भी जमुई जान ले यूट्यूब चैनल खुला हुआ जब यूट्यूब चैनल ले खुला हुआ लोग डपारा आगा रुम्बाई खुदा खबर था जितना सर कंटेंट्स थे वो कनिष्ठ थे कचरता सर कंटेंट्स थे न बे कंटेंट्स हो रहा थे दशुल वीडियो गानों दे न कशुल वीडियो गाने जोड़ किंदागे न पस पस सके न मतलब दार जिस कंटेंट खोड़ेर पकार दे जितना सर नॉलेज ही डेरो द्वे में बाकी की यो खबर था इसी स्टा कंटेंट धनु रुखल को न यूनिक थे वो कि यूनिक नहीं दे दार डटोरो न इम्पोर्टेंट पॉइंट थे जिका चे कचरे यो कस वही चे माँ केमिस्ट्री हुए अवसर केमिस्ट्री लेक्चर बोर को मैं चैनल खुलाओ नो केमिस्ट्री लेक्चर वर्क ही ना चैनल कौन से 1000 पर लखनऊ की दी नचे आप लखनऊ की दी नस्ता चैनल नूर चैनल ना पसमाने बदल ले कचरे बदली न चढ़ी की बात नहीं बदल भी नहीं चढ़ी बल अब याचे कमदा कहता फैजान ना खबर आदा मदा का खबर आदा छे संगर पुख्तो शायरों रोगाने बाबा अगर वही मगवाड़ा मेवा द मेहनत लास पलास हर नतीजे का इंतजार कवा दा खबर अच्छी सासो मोमाइंड के कमा खबर अच्छी रहा हिंदुस्तान फिल्मों की आ गई वही यो चमत्कार नहीं की शॉर्टकट पर नहीं चढ़ेगी कंटिन्यू स्ट्रगल ले द चार्ज कम देने सालों गुरु BS खाल पसलोर का लगी गई न BS चिता पसलोर का क्योंकि चा सर गारंटी डे संग फारिग शिंदे तो जवाब मिलाऊशी बिया जॉब न मिलाएगी बिया आगे ना पास पता नहीं सौ कल पास जॉब मिलाएगी बिया जगह जॉब मिलाऊशी आओ मंगा तासो तो पता रहे अगर जॉब सोई या 30,000 सैलरी या 40,000 सैलरी खाना दागे रहा था जॉब दासिलो ले रहा खुदा दूल इसका लड़ूँ बे सबक मुंगा उबास हो सिर्फ BS हो और बिया आगे ना पास कम स्ट्रगल लेना हो मांगे वो काला आता काला सूर और सूर की देशी और दी तरफ तथे और चैनल जोड़ के सोशल मीडिया तराशी हो तो सलोर में अशिताला कारण करे तो वह व्यूज़ नहीं रजी दस नहीं सीखी दे नो द प्रोग्राम आखिर की उमदक का खबर है जमूंगा जो सो उमदक का शौक लरी चाहे सोशल मीडिया तराशी और दाका प्लेटफॉर्म प्रोडक्ट यूज़ की और जानला ये नुम जोड़ की नेम और फेम देव घटी विल देव घटी दगई दबार उमदा का मैसेज दे चेदा रहो यवी रजे दो रजो यार यवी मैच दो मैच तो कारने रे यो कंटिन्यूस लॉन्ग जर्नी दा और बदा की सरवा जिकम दिन तासो चली गई और ब्या बाबा मख मानी जई सर तासो द YouTube खबर हो कळनो सर ज चाहता हूं हम यूट्यूबर हम ना हमेशा दा क्वेश्चन की पैसे दर दराजी तो दा पैसे راضی ر یوټیوب نو ورچا ملیونونو باندې دغه سبسکرایبرز زه دا میسج ورکول غواړم چې ضروری نه چې تاسو یوټیوب کوی نو تاسو خپل ایډیټینګ خو کوي تاسو خپل لاګین خو کوي ځان خو کوي پیسي بتاسو ته ټیک ټاک نمبرات لشي لکه اوس ما دا پیدا واسطه ما خپل سټوډیو سٹارټ کړ نو ما پاره ذریعہ کو چې دا ناس تم جماعت ور یوټیوب نه پیسې راځي نو سر 70 روپیا نه راغلی او ټیک ده نو دا ضروری نه چې لکه یوټیوب تاسو کوی او تاسو بس یوټیوب ته ناسي چاو دل تنو پیسې راځي تاسو ته چانس ملاوي کې ولګه دغه یو ذریعہ ته مکه نه بالکل صحیح ویسے والا ٹک ٹاک اکاؤنٹ جوڑ کے یو کے والا جوڑ کے نوري ذریعہ شوي نو لگا یو سیستم کې نه بالکل صحیح دا صرف یو سیستم کې نسل دی پکار د یوټیوب یا د سوشل میډیا ته دراتلو هغه فائدہ صرف او صرف دانه دګی نشي موږ بددي نه پیسې ګټو دا ستاسو صلاحیتونه چې کوم نه پالش کی سکلز دی پالش کی کمیونیکیشن سکل د ډیولپ کی او هغه کمیونیکیشن سکل بیا فردر سټایل نور زایو کې ډیر زیات پکار راځلی شي بل پروګرام کې ببلی موضوع سره شو تر هغه پورې مال خپل کور بل امیر زهیر اجازه راکړي د الله په امان